زمانم دولفين دولفين خاص شو نمو دي راسي بدي فيل كي زمان دو بوكالو شو بوكالو شو ندينا مخكي بدي سكول بس دينا مخكي مي ايجوكيشن تاع ابلاي كري خو بس اكوردنج تو كونديشنز اور سوسايتي جي كم كونديشن حالات دا هي مطابق ما خپل سر پري خو تم گڑے گے او جی سبق تي ویل او جی سمرا ما سیول انجینئرنگ کڑے دے وذ 4 منت انٹرنشپ ان سائپرس اور رینا پستی دے ما ایڈورس کالج کی بی بی ایل اپلائی ہوکا نو بس دا دے چھے اگر فیملی کنڈیشن دے سیدے کنا چھے دے خلقو پا خبرو کی راشی نو پل بچولا زوبر کھئی تا دے خود اعتبانی کی دون سبق نا پس نو ڈانس نو ما تخو خیر شکر حمدللہ چائنہ پاک چائنہ کوریڈور کیم جاب ملاوی دو خو لکا آئی ہیٹ دس ورڈ چی دا اجڑا دے بس دای کی جرا وڈ لان لڑکی کی نوس پتی سات ماند زم ار سپری دم خو خلی جام کم خدا سپیورٹی مان سکرا کولی چی دا او لکا دا شی میل نہ دا نو بس انسان خفشی کنا چھ لکا پتہ بنی چھ کم معاشرے کم لیبل لگول اتزان لری کا کنا وے دی دنیا چا لری کو سپور زان لیبل چا لری کی تا ہمت بدا لری کی نہ لری کی گی سوال نہ پیدا کی یار انٹرنیشنل شی میل دا ریمل سیدا شی از اپریٹڈ بٹ سٹل اغه یادی هی شی میل باندې وای دی کنه خلک اغه په فلمونو کې امکار کړی دی لیکن دخل دا خو خلک وای کنه دا مون خلکو ته وای چې بیا خلک دا ولی وای چې خلک خبرې کوي وای دی خلک کنه نو نو خلک به وای نو ته په دخل کو د پاره خپل جون تبا کې بس دړ زور عمر خپل سبق او عمر خپل شهر ها لزور ختم شو الله اکبر او عمر بدی زما 21 very very difficult سدی تاسو سج سکول واره جی دا دومره تاري مفته انسان دی بس کوي زمون مجرو کې bale وان توپ غډا کوي شو ایم چې لګ همت وکا اور سبا ضرور دې جوړيږي نو نو آی ویل ٹرائی مائی بیسٹ بیکاز آئی ایم فائنڈنگ زالا یو لار گورم کنا چی لک فار ایگزامپل اس چانہ خیر خون شم ہوختے نوٹ دسی کارون دی کنا آنا شم کولے نو چو زان ساتل دی پس خا محفل کے بگڑے گے دے چرسو بلو گی ویو اس خاص خالوٹو نے بدر غورزی دوم رخ کلی سیرا تالی مفتا سڑی دا سونا دا شرم خبر دا بیختیو زیرا زخویم رازا دا خپل ایجوکیشن راتنگ کا او دنیا تو خایا چستا غون کے سڑی چاخل کو لیبل کو یو مقام تو رسید سنگ میڈم زم دا وایم آئی ایم ا ٹاپر اف مائی کالج بٹ چاوو ویلی وی دا ٹاپر دی زم دا کالج خدا یو شی میل دے نو چلو دا خو تاسو ته وایم لکه تاسو فار ایگزامپل اوس الگ کی کنه او الگ ته سوکو وای کنه مړه دا صحیح جنا دے نو هغه سومره بد خبره ده په یو محفل کې هغه ته سوک دسی وای نو دسی خو زم انسان يم زړه لرم احساس لرم فیلینګز دي زما زم خفکیږم نو اوس دسی خو نشي کې دي چې زه پړ کانه کې دم بس هر چا سره فیس کوم الله پاک چې کم دی کنه دا شی ملټی ذات نازک پیدا کړی دي دا د خلکو خبره نشي برداشت کولی معاشره ته نه قبلې نو تو تاسو ګورئ کنه لکه دا شی میل خو اوس نه دی کنه دا خو ډیر ټایم نه راغلی دی دا ډیر ټایم نه هم دی ته عزت نه دی ملو شوی کچر ته عزت ملو شوی وینم ته یو خای تاسو خو بیل یو پروگرام پکار دغه خفه ډیر زیات شم ډیر زیات خفه شم بهرال تا دا پر دوه گو دړنه موږ نه سرور علی کو الله تعالی دا باندې رحم کړی دی چار سه دل درکړي دونه پوی درکړي دا غینه باوجود چې په یو خیرین میدان کې غړېږي ځان سره بزیاته کې بهرال زم درور علی قبول کړي جی دا وسره یو سه دا تعلیم افتر دا سره بدوږي خاطر بنو چته دا وسره لګي اوسه